بل یو سوال یو ملګری کړل چې آیا خزه خاون له زکات ورکول شي او خاون خزه له زکات ورکول شي کنه؟ الجواب صحیح قول دا ده چې خاون خزه له زکات شي ورکول، خزه خاون له زکات شي ورکول. وجه سره وجه دا ده چې د خاون او د خزه مال آپس کې مشترک وي. نو د دې خدای سي مثال شو چې تا یو جیب نه پیسې راواغستې بل جیب کې د کې خو دي، چې د یو جیب نه تا پیسې راواغستې بل جیب کې د کې خو دي، نو تا خو بل څوک مالک جوړ نه کو کنه. ستا روپۍ هغه د خزې وي، د خزې روپۍ هغه ستا وي. نو د زکات دپاره تملیک شرط ده، دلته تملیک موجود نه دی، بلکې تا ځان په خپله ځان نه مالک کړو. د دې وجې نه خاون خزې له زکات نشي ورکولی، ښځه خاون له زکات نشي ورکولی. بعض حضرات استدلال کې د ابن مسعود رضی الله تعالی عنه د روایت نه، نو د هغې جواب ده د هغه محمول دی په نفلي صدقه باندې. والله تعالی اعلم بالصواب.